د ملي امنیت مطبوعاتي دفتر په وینا دغه توکي په یو هینو ډوله موټر کې چې 6504 پاکستاني نمبر پلیټ لري او د پاکستان هیواد څخه د یوې کورنۍ د لیږدولو تر نامه لاندې د کور په توکو کې پټ کړي وو. د ملي امنیت کارکوونکو له لورې د پخوانیو معلوماتو پر اساس کشف او تر پلټنې وروسته ترلاسه کړل. په دغه توکو کې 43 د ریموټ کنټرول ماینونه، د ریموټ کنټرول 43 بکسې او فیوزونه، د ماینونو 19 قوتې پټاکۍ، د سانیسو 4 بنډله پلتي او ریموټ کنټرول 38 عدد بالتي شامل دي چې په ډیر مهارت سره د اوسپنې په یو بکس کې ځای پر ځای شوي وو او د وطن دښمنانو غوښتل چې په ورانکارو پلیتونو کې ترې ګټه پورته کړي چې مخې ته تر رسېدو وړاندې د ملي امنیت منصوبینو لخوا ونیول شول. په دې تړاو د لارۍ موټر چلوونکی چې عزیز محمد نومېږي نیول شوی دی او د زیاتو معلوماتو لپاره ترې پوښتنې ګروېګنې روانې دي.